خیبر پختونخوا حکومت د 10 ستمبر نه اوس په خیبر پختونخوا کې هاکی لیگ کولو فیصله کړی ده. هاکی لیگ به څه وي، څنګه به شروع کیږي او څه به پکې وي، په دې به خبره کړو. دې وخت کې مونږ سره د خیبر پختونخوا سپورټس ډپارټمنټ ډایرکټر جنرل اسفندیار خټک صاحب ټلیفون له لارې موجود دی. سر شکریہ تاسو مونږ له ټایم راک. او ټولو نه پہلا سوال زما په ذهن کې دغه سوال و چې دا لیگ به څه وي، څنګه به شروع کیږي، څه به کوي او ستاسو پلان سره دغه لیگ حواله سره. بسم الله الرحمن الرحیم. بالکل پہلنی ځل باندې خیبر پختونخوا کې هاکی سپر لیگ به انشاءالله شروع کیږي د 30 سپتمبر نه. موسٹ پروبلی انشاءالله زموږ ډیټس پاکستان هاکی فیڈریشن سره تقریبا دا فائنل دی. د دې بیک گراؤنڈ دا دی کو تاسو ته څنګه پته ده چې مونږ اولمپک چیمپئنز پاتې شوي وو. مونږ سره د اولمپک میډلز وو هاکی کې، مونږ ورلڈ چیمپئن وو. نو هغې نه صورتحال اوس داسې راغلی چې مونږ په 17 نمبر باندې رینک کوو. اور هاکی چې دی نو ماشومانو کې اوس هغسې د دې طرف سره رجحان نشته دی. نو خیبر پختونخوا چیف منسٹر صاحب ډایریکشنز دا و چې تاسو هاکی لیگ وکړئ، او چې د دې دوه پرپزز دي. یو خو دا چې کم ماشومان دي هغې ته یو ځل بیا دا وکړو چې هاکی زموږ کامی گیم دی، هاکی کې هم پوټینشیل شته دی مخکې تلو دپاره. او دویم دا چې کم زموږ آلریډي ماشومان لګیا دي هاکی کوي، نو هغې ته پاکستان چې کوم نیشنل پلیئرز دي، نیشنل جونیئر پلیئرز دي، هغې سره په یو ټیم کې هغې جنګول، او بیا د هغې دا دغه دی چې هغې نه هغې ایکسپیرینس هم دغه کی او ایکسپوژر هم وشي. نو دا مونږ هاکی لیگ دی کې اته ټیمه دي وو چې دي هغه ډیویژنل هیډ کوارټرز چې کوم دي هغې په ډیویژنو په نومونو باندې دي، پشاور، مردان، هزاره، ملاکنډ، ڈی آئی خان، کوہاٹ اور بنو ڈویژنس. اور یو چھ دیا گا نیولی مرج ڈسٹرکٹ سی کم دی دیا گئی ٹیم بوی پر ہر ٹیم کی چھ دے مونگ پاکستان ہاکی فیڈریشن سر اور کے بی ہاکی اسوسییشن سر زمونگ دا گدا دے چھ دی ہر ٹیم کے با دو پلیئرز چھ دی آگا با نیشنل پلیئرز بھی نیشنل ٹیم والا بھی، اور دو پلیئرز چھ دی دا نیشنل جونیئر ٹیم بھی، سلور پلیئرز چھ دی دا با چھ دی کم فرینچائزیز دی اگے مالکان ودا سلیکٹ کئی، او هغې نه بعد چې کوم نور پلیئرز دي هغه به د هغې ډیویژن چې کوم مونږ پول جوړ کړی دی د هغې نه به هغې سلیکشن کوي، یا هغې خپله هم هغه ځای نه پلیئرز د هغه ډیویژن نه اخیستلی شي. سر تاسو ذکر وکړه د دغه فرانچایز حواله سره، فرانچایز مالکان تاسو ذکر وکړه طریقې کار به څه وي، ٹیم به خرڅوي، پی ایس ایل والا ماڈل به وي، یا خیبر پختونخوا حکومت په خپله چلی، څنګه به دا شروع کیږي، او پیسې آیا ټولې پیسې تاسو به ورکوي یا نه، نور کسان هم انوالو دي، انعامي رقم به څومره ورکوي؟ دا چې دی کې بالکل مونږ سره فی الحال مونږ خبرې روان دي مختلف سپانسر سره چې هغه دی کې راشي. دی کې په زه یو خبره تاسو ته دامه وایم چې دی کې مونږ سره مونږ دا د غم دی د ګورنمنت اف کے پی چې دی کې به کیش سپانسرشپ په نوي دا به ټول ان کائنډ سپانسرشپ وي. کم سپانسرشپ چې کوم کمپنی یا کارپوریټ باډي په دی کې دغه کوي مونږ سره راځي، نو هغه به مونږ ته ان کائنډ سپانسرشپ کوي. پلیئرس ته به زمونږ کوشش دا دی چې پلیئرز باندې زیات نه زیات انویسټمنٹ وشي، پلیئرز ته زیات نه زیات فائدہ ورسی د دې ټورنامنٹ نه. نو مونږ د دې کې چې پرائز بنی دا هغه مونږ 1 ملین وینر ته ایښي ده، 5.5 ملین چې دی هغه رنر اپ ته ده، 3.3 ملین چې دی هغه تھرڈ پوزیشن ته، 0.2 ملین چې دی هغه فورتھ پوزیشن ته. نو دا اته ټیمه دي دی کې چونکه مونږ به دا غواړو چې دا مونږ د ډرافټینګ وکړو، مونږ خرڅ کړو دا ټیمونه په مختلف آنرز باندې. نو د دې ټرافي هم په دغه کې ده، نو انشاءالله ډېر زر به د دې چیف منسٹر صاحب ټرافي او د لوګوز انویلینګ کوي، او هغې نه پس بیا مونږ دا ټیم چې کوم دی د هغې خرڅول، او هغې نه بعد چې کوم د ټیم فارمیشن دی هغې مالکان چې کوم راشي هغې به هغې د ټیم فارمیشن کوي. نو دا به مونږ د 25 تاریخ نه مخکې کمپلیټ کوو، او د 30 باندې به انشاءالله مونږ ایکسپیکټ کوو 29 یا 30 سپتمبر باندې چې د دې به اوپننګ سیرمنی وي.